اے جی نئے ودرے گا الک ساده ګولا چلی خو ډیره خیسته ښکاری ورمنډه کا پی ځان ته انډی والا کا قدم را واخلا وی ته ځواني مرګ شي پردو خو په دې شپې لی وهي شرمې دلیا اے جلی ودرے گا کنا سړې سندر پسی ته ډیره تیز منډی وهي وی ګل مکی شپیو باسا تا کومه پسی راغې یا الله ته میته نو ساهتی اے خیسته بلبلی دارته وې نوم دې سده ډیره خیسته ای وخه مشوي او چیرته روانه ای قدم را واخلا ته ځواني مرګ شي دا کومې سوري نه راوته ته خو بیخي شرمېږي نه زه ولې تا له خپل نوم واخلم ته خو پردی سړی او موږ پردو خلکو ته خپل نومونه نه اخلو ته ځواني مرګ شي نه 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 نجلۍ چې ونه ویرېږي زه ډېر شریف هلک یم او زه غواړم تا سره واده وکړم نوم دې راته واخله ښه او کنه زه لږ وویرېږم بریتونه دې لږ خطرناک دي خو زه دا خبرې پرېږده یو ولې ته خپل نوم راته واخله بیا به تا له نوم واخلم زما نوم ساده ګل دی قدم را واخله خالکا ستانو کوڑی خیسته دی ما دینو مبری دلی اولو واو پا دی کلی که خوٹی دیل سیات مشوری کو زر تخپل نو واقلا منو زمانوم دی گلمکی خا دا کوڑی خیسته نوم دی مطلب ساده گل والا دی گلمکی نرشتیا ساده گل او گلمکی لیر خیسته جوڑا داو کنا قدم را واقلا وز چیر تروانی دا تو ویا ساده گلا زمی دترو کرا زما زبان لانشم دا کوری راو رسیدو خدا را تو ویا بیا بسرت کلمی لایوی کو قدم را واقلا ساده ګلا بیا به سره میلاو شو ا د درسان کې ترور پټی نه دی هلته راشه فو کم لز بجی بیا به غږ کړو سما د ګل مکی زه ته ورځه زمیم کور ته زمه چې مور می خبر کمه چې رشتہ در ولېګم صحیح ده ساده ګلا مخنلار سنه ګره یزلر نغملر سنه ګره اوخنور اورم مزارم قزلر یوروندم